شپږ کاله وروسته به په دې سیند کې کمرې ښکاري. شپږ کاله وروسته به په دې سیند کې کمرې ښکاري. لا څو غوړاڅکې لا یو څو دانې ګورګورې ښکاري چې دغه قطع شي دا غرونه به سپېره پاتې شي. چې دغه قطع شي دا غرونه به سپېره پاتې شي. ایره ایره به وي دا هر څه به ښکاره پاتې شي. په دې سیندونو بیا بندونه د برېښنا وتړئ. بیا په دې ټول وطن برقونه د رڼا وتړئ. په سپین واورو پوښل شوي ګړنګونه کوم دي؟ په سپین واورو پوښل شوي ګړنګونه کوم دي؟ دلته هغه د ښکلاګانو ځنګلونه کوم دي؟ په حقایقو سترګې نه پټو رښتیا به وایو. په حقایقو سترګې نه پټو رښتیا به وایو. راتلونکي نسل ته بربند هر څه صفا به وایو. پوره 10 کاله قتل عام د شنو نښترو وشو. پوره 10 کاله قتل عام د شنو نښترو وشو. څومره تالان مو په څېړو او په ګورګورو وشو. دا شتمني دا ځنګلات به نظامونو ساتل. دا شتمني دا شنه نښتر به نظامونو ساتل. دا ځنګلات به زمون هغه حکومتونو ساتل. اوس خو چې هر حکومت راځي خپل سود او زیان ته راځي. اوس خو چې هر حکومت راځي خپل سود او زیان ته راځي. فقط د دې ملت لوټلو او تالان ته راځي. زما بدبخته پښتون قامه څو سړو وخوړي. زما بدبخته پښتون قامه څو سړو وخوړي. په انساني شکل یو څو سړي خورو وخوړي. د آبادۍ او ترقۍ خیال د مغزو وباسئ. رنګین خیالونه او فکرونه له ذهنو وباسئ. دا پشت سین پشته اوبو کې سوځېدلې ځمکې. دا پشته سین پشته اوبو کې سوځېدلې ځمکې. دا له پیړو پیړو خوشګیو جل وهلې ځمکې. نشوې خړوب نه پې باران د اسمانونو کېږي. نشوې خړوب نه پې باران د اسمانونو کېږي. نه پې غلې میوې نه تخم د ګلونو کېږي. نه مې په غرونو کې نښتر شته نه ګورګورې ښکاري. نه مې په غرونو کې نښتر شته نه ګورګورې ښکاري. نه پکې زرکې شته سیسۍ او نه تنزلې ښکاري. دلته به تکې زیړې سرې سرې غرڅنۍ ګرځېدې. دلته به تکې زیړې سرې سرې غرڅنۍ ګرځېدې. کېږدۍ وي دلته به رمو سره کوچۍ ګرځېدې. په هغه تیږه به شپونکي د ژوند ټپې کولې. په هغه تیږه به شپونکي د ژوند ټپې کولې. د شپېلۍ غږ به په هر ناو کې انګازې کولې. دا د باروتو پر لوګیو سوځېدلی وطن. دا د باروتو پر لوګیو سوځېدلی وطن. دا څو ځل د وخت نادودو کې لوټلی وطن. د بابا دمه تر دې دمه په سوکړو کې سوځي. د بابا دمه تر دې دمه په سوکړو کې سوځي. دا بلا به تر کومې د نمرود په غرغرو کې سوځي. که یو وجود شوی یو طاقت شوی نو سپرلي به راشي. که یو وجود شوی یو طاقت شوی نو سپرلي به راشي. په دې دښتونو په دې غرو کې رنګیني به راشي. بیا به نه ولږه نه به تنده نه غربت ښکارېږي. بیا به نه ولږه نه به تنده نه غربت ښکارېږي. بیا به دا ملک د سوزرلینډ غوندې جنت ښکارېږي. دلته د علم ضرورت دی ډاکټران پکار دي. دلته د علم ضرورت دی ډاکټران پکار دي. دلته د ساینس ټکنالوژۍ انجینران پکار دي. ملک په تعلیم او مکتبونو ترقۍ ته رسي. ملک په تعلیم او مکتبونو ترقۍ ته رسي. په ټوپکونو خو ملکونه بربادۍ ته رسي. څلور لسیزې په دې ملک کې قصابي وشوله. څلور لسیزې په دې ملک کې قصابي وشوله. په سرو لمبو کې زمون څومره زندګي وشوله. تېر شئ له کرکو رقابت په آبادۍ کې وکړئ. تېر شئ له کرکو رقابت په آبادۍ کې وکړئ. مریخ ته وخېږئ مزلې په سپوږمۍ کې وکړئ. د وحشتونو د تورتم نه راوتل پکار دي. د وحشتونو د تورتم نه راوتل پکار دي. د دې هېواد ډانچه کې روح وراچول پکار دي. یې د احمدشاه بابا امان او باچا خان وطنه. یې د میرویس د غزنوي او دریا خان وطنه. ستا د ښکلا تصویران ټول په سرو لمبو سوي دي. ستا د ښکلا تصویران ټول په سرو لمبو سوي دي. ستا
ورشوګانې د باروتو په لوګو سوي دي زما د لوی انغري لوی وطن داستان دغه دی راشئ که ګورئ زما لوی افغانستان دغه دی راشئ که ګورئ زما لوی افغانستان دغه دی له توجه مننه